د صحابین الله رب العزت دا کار صادر کو صرف دې د پاره چې د دې مسلې وضاحت وشي د بعد کې د امت د پاره. د صحابو نه الله رب العزت کارونه صادرول دې د پاره چې احکامات کم راځي، چونکه نبی علیہ السلام موجود دی، شریعت احکامات نزول جاری و. دا دغه صحابو احسان دی په مونږ باندې، کو دا واقع دا غوی نه و صادر شوی مونږ ته به د دې مسلې علم نو شوی. خو بیا صحابه خو زمونږ پشان هم نو کنه چې د ګناه نه پد په خپل ګناه باندې ثابت قدمی نه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته عذر پیش کو، جی زما په ځل کې دا وسوسه رااله چې دی زما د قتل اقدام لري، او چونکه تاسو ته هم پوره وضاحت نشو کوله، د شیطان په وسوسه کې راګیر شوم نو ما دسه کلمات ویل، زه توبه وباسم. د ټولو صحابه متعلق دا عقیده بساته رضی الله عنهم ورضوا عنه، الله د دوی نه راضي دي، دوی د الله نه راضي دي. د انبیاء متعلق زمون عقیده دا ده چې تمام انبیاء معصوم دي، معصوم، نه تی ګناه صغیره کیږي نه تی ګناه کبیره کیږي. او د صحابه متعلق زمون استاد عقیده چې دا محفوظ دي، محفوظ، الله د ګناه نه محفوظ ساتلی دي. سمانا کو ګناه ته شویم د دې توبه وخت کې د الله توبه قبول کړي ده، اخرت ته سندي پاتې، اخرت کې د دې جنت ته د رضا سرټیفیکټ وته الله رب العزت په دنیا کې جاری کړي دي. نو ادب مونږ ته ملو شو چې کلم ته څه خبره موره، کو دنیاوی امور سره تعلق ساتي، کو اخروی امور سره تعلق ساتي. اول به تحقیق کې، بیا به پاغه باندې عمل کې او اقدام وکړي. کو بغیر تحقیق نه په عمل وکړو کې دیشه خبره دروغ وي، نو د دروغ په زمره کې به داخل شي.